بدنی که ما شما می‌بینیم تقریبا در حدود 4 ماه شده تقریبا 20 متر اینا بیگار میکنیم. موافل حال ظرفشویی ما جریان داره. د اویز په نوم دې سیمه کې د ظرفشویي شاوخوا 300 شرکتونه کار کوي. گاهی وقتا مثلا ما از 1 کیلو پایین‌تر میگیریم. یو مړی رزق پیدا کېږي خوشحاله یو. یو قرارداد هم د حرفوي جوازونو هغه هیچ کوم بهرني ته نه دی ورکول شوی. داری جریبی 4 گرم طلا دادات تسلیم کنم مالیات خدا. 这个对采金这一块比较专业。 ملي بودیجې ته غټ عاید له دغه معادن اوس الحمدلله تهیه کیږي. چا به زور درلوده بس هغه به یو 10 هکتاره 20 هکتاره 10 هکتاره ځمکه پیدا کړو، خلک به مزدوران کړو، خلک به راوباسل، ټول څیزونه به خپلول. په سختو لارو زموږ دا سفر د افغانستان هغې ستراتیژیکې نقطې ته پیل دی چې په خپله سینه کې یې پراخې کاني زیرمې ساتلي، خو د کیندنې په اړه یې تل پوښتنې بې ځوابه پاتې. پر هیواد د سوړ ژمي سړه څپه خپره ده او غرونه او لارې په سپینو واورو پوښلي دي. د سالنګ لاره د درنو واورو شاهده ده، خو د پخوا په پرتله کنډو کپره نه ده او دننه تونل یې هم له تیر ښه دی. موږ په تخار او بدخشان کې د کانونو د کیندنې بهیر له نږدې څارله او هلته مو هغه وضعیت لیدلی چې تر ډیره د خلکو له سترګو پناه دی. د تخار پر سینه ورتیر او بدخشان ته ورسېدو. سلام علیکم. سلام علیکم. دا بدخشان ده چې د نوم له اورېدو سره یې خلکو ته د طلا او نورو قیمتي کانونو تصویر د انسان ذهن ته ورځي. دغه دنګ غرونه یوازې په واورو پوښلي نه دي، بلکې په سینه کې یې هغه شتمني هم پرته ده چې په رایستلو سره یې خلک د غربت له ترخې سیلۍ د راحت تاودل مرته کېناستی شي. دلته لسګونه کانونه شته چې د یو شمیر کانونو د کیندنې چارې روانې دي، خو داسې کانونه هم لري چې لا نه دي پیژندل شوي. د بدخشان له مرکز فیض آباد څخه شهر بزرګ ولسوالۍ ته دا 7 ساعته سفر سخت دی، خو د دغه مهم ولایت د کانونو ایستل له نږدې لیدل غواړي. شهر بزرګ ته د کوکچې پر سیند یو پل هم تیر شوی، خو موږ ځکه کښتۍ کې تیریږو چې خپل سفر را لنډ کړو. سیند پورې ایستل کېږي او موږ هم له دې وړاندې هم سیند نور هم د سفر نورې برخه به هم ورسره شریکې موږ د بدخشان ولایت د شهر بزرګ ولسوالۍ د اویز په نوم سیمې ته راورسېدو. دا د افغانستان او تاجکستان ترمنځ سرحدي سیمه ده. لامو سیند ها غاړې دې طرف ده تاجکستان او له سیند دې غاړې ده افغانستان ده. د اویز په نوم دې سیمه کې د ظرفشویي شاوخوا 300 شرکتونه کار کوي او زرګونه کسان دلته په کار بوخت دي. راځئ چې د طلا او د استخراج ناویلې کیسې دلته په ګډه راوسپړو. دا د بدخشان د شهر بزرګ ولسوالۍ د اویز سیمه ده چې تر 300 شرکتونو پکې د سرو زرو پر رایستلو بوخت دي.
دلته دوه ډوله کانونه شته چې یو معدني یو بلی رسوبي دي، خو د دې کانونو د ایستنې یا استخراج پروسه د رسوبي طلاو ده. مسؤلین وایي په کار بوخت ټول شرکتونه افغاني دي او هیڅ بهرني سره قرارداد نه لري، خو که کوم شرکت د پانګې او تخنیکی برخه کې له کوم بهرني سره هوکړه کوي نو دوی پکې هیڅ ملاحظات نه لري. دا سیمې ځینې شخصي او ځینې دولتي دي چې شخصي ځمکې پخوا بسوه تر 50,000 افغانیو پورې وه، خو اوس ان تر $100,000 رسېدلې. خو که څوک په دولتي ځمکه کې د پانګونې لپاره زړه ښه کوي نو یوازې به جواز ترلاسه کوي، د چاپیریال ساتنې لپاره به دولت ته لګښت ورکوي، ټولنیز خدمات به وړاندې کوي او هر کال به د جري پر سر حکومت ته د خمس په نوم 40 ګرامه طلا ورکوي. موږ د رسوبي کانونو د ایستنې پروسه له نږدې څارلې. که دلته د رسوبي شویو طلاو ځای ته رسیږئ نو اړ یاست چې 10 متره ځمکه ژوره او بیا تر هغې وروسته هغې فاصلې ته ورسیږئ چې طلا پکې ښخه ده. دا معلومه نه ده چې اخیستل شوي ځای کې طلا شته او که نه، خو شرکتونه خپلې پیسې داو تږدي او بیا یې بخت او تالي. ځینې داسې شرکتونه هم وو چې میلیونونه یې زیان کړی او هیڅ په لاس نه دي ورغلي، خو داسې شرکتونه هم شته چې ډیره ګټه وټه یې ترلاسه کړې. دا حاجي قسیم نومیږي چې دلته د یو شرکت مسؤل دی. 4 میاشتې کېږي چې د طلاو د ایستلو کار یې پیل کړی. وایي 10 متره به ځمکه ژوروي، خو بیا هم معلومه نه ده چې څه به ورته راووځي او که نه، خو که بخت یې کار وکړي نو په یوه ورځ 100 ګرامه سره زر هم ترلاسه کولی شي. این معدنی که ما شما میبینیم تقریبا در حدود 4 ماه شده تقریبا 20 متر این را بیگار میکنیم. بیگار و اون یک مواد هیچ نداره. بعد از این با ما دشو شروع میکنیم. بعد از دشو شروع میکنیم تقریبا 10 متر دیگه ما با این چه میکنیم، 10 متر دیگه میزنیم، باز کم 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 خرج ما رو اگر تولید اکسیز باشه ما تقریبا در حدود روزانه 10 لک افغانی ما در اینجا مصرف داریم. 10 لک افغانی مصرف داریم. اون تا آخر اگر چیزی برآمد اگر نمی‌آمد از پیسه تل ما قرضدار هستیم، از کوتورشی ما قرضدار هستیم، بدل از دیگه ما قرضدار هستیم. دلته د کار لپاره شپه او ورځ یوه معنا لري او دا د ځمکې په 100 مترۍ کې د هغو طلاو د موندلو هڅه ده چې د سیند او نورو طبیعي پیښو له امله د ځمکې لاندې برخې ته رسېدلي دي. لومړی د سکواټرو په خوله کې راپورته شوي تیږې او خاورې په یو لوی ډول یا کاسه کې اچول کیږي چې تیږې یوې خوا او میده جغل لاندې لویږي. دوی بیا له همدغه ځایه دا جغل چې طلا هم پکې ده د وینځلو لپاره راوړي. په یخ ژمي کې دا کار خورا سخت دی، مګر د خپلې خوارۍ د پایلې ترلاسه کولو انتظار بیا تر دې سختۍ څو چنده خوږ دی. ورځي چې دوی ورته شپې رڼې او په ساړه ژمي نیمه شپه کې هم کار وکړي. دغه فرشونه په اوبو کې ځکه وینځي چې د طلاو کوچنۍ ټوټې پکې نښتې دي. دا پروسه هم دلته پای ته نه رسیږي، بلکې تر دې وروسته په بوجیو کې راوړې شګې دلته مینځل کیږي. دو الى 2.5 ساعت موتر میشویم، موترهای کلان دمترک بعد میشویم، بعد اینم مواد ما میگیریم. این مواد که گرفتیم بخیر این فرش میگن. این طلا مثل یک چی میمونه، مثل یک آیربا اینو میگیره، این طلا رو از این فرشک تر نمیشه.
دا مواد د شاوخوا 250 موټرو د وینځل شوې خاورې، تیږو او جغل څخه په لاس راغلي چې له څو پروسو راتېر شوي او اوس نږدې وروستي پړاو ته رارسېدلي دي. 2.5 ساعت موتر ما شما با چی تبدیل شد؟ دو کراچی با 2 کراچی تبدیل شد. نه این 2 کراچی اینا رو پاس فکر کن که یک طبق میشه. این 2 کراچی یک طبق میشه. یک طبق ما اینا رو چند گرام که مبره و طالب بخوزیه. تر 40 ساعته کار وروسته لا هم معلومه نه ده چې د دغې خوارۍ پایله به څه وي. اوس د یوې شپې او ورځې د سخت کار پایله په لاس راځي. په لسګونه ټنه شګو او تیږو کې یوازې هم دومره طلا وموندل شوه. تقریبا ما شما رسیدیم در مرحله آخر. طبق زدن هم شما ده، صاف کردن هم ده، ششتان هم ده، همه گپ سخنه دیدن. دیگه نتیجه یک شب یک روز ما مدیر صاحب چند گرام هست؟ 160.73 میلی گرام. نتیجه یک شب و یک روزی ما هست. این طلای شهر بزرگ این منطقه ما شما کار میکنیم 21.50 میلی گرام 50 عیار است. این بخیر ما شما رسیدیم بخیر در مرحله آخر. دا د یو شرکت له لوري په تیرو 40 ساعتونو کې راایستل شوې طلا ده. 160 ګرامه وزن لري. د شرکت مسؤلین وایي چې له دوی سره 14 سکواټورونه، 29 عادي موټر او 250 کارمندان کار کوي او په 40 ساعتونو کې یوازې 160 ګرامه طلا ترلاسه کړې ده. د خپل وطن بارزښته طلا په خپل وطن کې د خپلو افغانانو په لاس استخراج او په افغاني بازار کې بیرته پلورل کیږي. موږ لا هم په اویس سیمه کې یو. دا د ارګنټ په نوم د کانونو د ایستنې هغه شرکت دی چې په تخنیکي برخه کې ورسره چینایان هم کار کوي. مسؤلین وایي ټول ټیم مسلکي دی او د کانونو استخراج هم په ټولو معیارونو برابر ترسره کوي. دلته 800 تنه کار کوي چې 95 سلنه کارګري افغانان دي او اوس مهال پکې یو شمیر چینایان په تخنیکي برخه کې هم پر کار بوخت دي. له دغه شرکت سره پخوا 115 تنه چینایان وو چې ان د سکواټرو په چلولو هم بوخت وو، خو ورو دغه پروسه افغانانو ته انتقال شوه. مجموعاً ما اتباع خارجی یا چینایی که در اینجا داشتیم، سایت انجینرایش هست، در بخش ورکشاپ ما 2-3 نفر چینایی داریم، در بخش مدیریت های صاحبیشان پلان اسکیچاپ ساحه را که کار میکنن چینایی ها مانده که ما به اونا ضرورت داریم و اونا ما را کمک میکنن و وعده از اونا این است که وقتی همین پروسه انتقال کار به افغانستان صورت گرفت اونا به افغانستان ترک میکنن. نتیجه متفاوت است. گاهی وقتا مثلا ما از 1 کیلو پایینتر میگیریم، گاهی وقتا اگر دولای ما فعال باشه کدام مشکل تکنیکی نداشته باشیم. دا ماشینونه یو څه عصري او پرمختللي دي، نو ځکه یې د کارګرو لپاره اساني زیاته ده. دوی هم د نورو شرکتونو په څیر تر 40 یا 48 ساعته وروسته راټول شوی جغل او تیږې ډول یا کاسې کې اچوي. تر هغې وروسته یې بیا یو اهتزازي ماشین کې اچوي چې وروسته یې تیږې او جغل جدا او میده شګۍ له طلا سره یو ځای په هغو فرشونو کې نښلي چې دوی ورته هوار کړي دي. په کار بوخت کارګر خوښ دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوې. عمره باندې لاړو 2 میاشتې کم 5 کاله ما هلته تېر کړل. یو څو میاشتې کور کې وم، د هغه نه بعد خلکو وویل چې بدخشان کې ډېر ښه کار شروع سوی د چینایان هم راغلي خارجیان او شخصي شرکتونه هم شته. پوه شوې د الله په توکل باندې راغلو. دلته له خیره سراتی بس ټرایی په سمتی کې ورکړه، کامیاب شو. از اینکه در وطن خودم کار پیدا شده بسیار زیاد خوش هستم، چون قبلا در ایران هم کار کردیم. اینکه در کشور خود کار میکنیم باعث افتخار خود ماست، باعث ترقی کشور ماست. له دغه شرکت سره چینایي انجینران هم کار کوي چې تر ډیره په ځانګړو تخنیکي برخو کې په کار بوخت دي. چینایي انجینر وایي دلته افغانانو ته د کانونو د معیاري استخراج په برخه کې روزنه ورکوي. 我在这个对采金这一块比较专业。 موږ له چین راغلي یو
د کانونو په برخه کې تخصص لرو. په خپله کوم کان نه لرو، خو له افغانانو سره په دې برخه کې مرسته کوو او کله چې دوی پوه شول موږ ترې بیرته ځو. دلته پخوا د آمو سیند و، خو کله چې د سیند مسیر بدل شو نو رسوبات یې لاندې پاتې شول. اوس چې موږ پکې ولاړ یو دا نږدې 10 متره ژوره ساحه ده چې همدغلته طلا هم پرته ده. د ځمکې دا لاندې برخه د شوخ په نوم یادوي چې خورا کلکه ده او کان کیندونکي باور لري چې طلا تر دې ښکته نه ده تللې. دوی 3 میاشتې شپه او ورځ خواري کړې تر څو د شوخ طبقې ته ورسیږي. وقتی که در مواد دم شوخ برسانه، اگر طلا را خداوند برابر کنه و امکان داره که 100 مسقال برش میگن، کیلو برش میگن که طلا بته، باز مصرف قبل گفا را باز یک مدت که کار کرده بیگار کشیده باز امور این میبرداره. در 3 ماه عملا شب و روز 5 لک مصرف است، 6 لک مصرف است و مرحله از اینکه ما در شوخ برسیم طلا را برداریم. دیگه با امید است که این طلا برداریم. طلا یک چیز تا سنگین و وزن است، او در بالای استاد نمیشه، میاد در زیر در شوخ در سختی استاد میشه. په دغه سیمه کې د ځمکې په 1 مترۍ 2 مترۍ او 3 مترۍ کې هم طلا موندل کیږي، خو دومره کمه چې آن د دوی لګښت هم نشي پوره کولی، نو ځکه اړ دي چې ځان خامخا د شوخ طبقې ته ورسوي. د اوبو له منځه دا راویستل کېدونکي شګې بې زرو نه دي. د شرکت مسؤلین وایي چې دا ساحه یې تر 10 مترو کیندلې او اوس د شوخ ساحې ته نږدې سوي. د دوی لپاره په دې سیمه کې تر ټولو غټه ستونزه د اوبو په منځ کې کار کول دي. دا اوبه د آمو له سینده دې سیمې ته راځي او دوی یې بیرته د ماشینونو او پایپونو په واسطه د آمو سیند ته تیروي. بدخشان کې د کان کیندنې یو بل اړخ دا دی چې د هیواد د بیلابیلو سیمو خلکو ته پکې د کار زمینه برابره شوې. دلته یوازې د بدخشان اوسیدونکي په کار نه دي بوخت، بلکې له پکتیا، ننګرهار، تخار او د هیواد له ګڼو ولایتونو پکې سلګونه تنه کار کوي. راغلی یم دلته بدخشان کې د معدنو په کار کوم او مخکې مې په راغستان ولسوالۍ کې کار کوم، د بدخشان یوه ولسوالۍ ده. او اوس راغلی یم شهر بزرګ ته. ما دلته لګیا یو کار کوو، موږ هم د ډریوري کوو، د میاشتې موږ ته 25,000 روپۍ راکوي، 10,000 داسې جوړېږي. او که چیرې اضافه کاري ورسره کوي 1 ساعت باندې هغه 100 روپۍ اضافه کاري او ټیم راکوي. ما لګیا یو خپل کور په دې پیسو د 25 شال او 10 باندې چلوو. نو خو خوشحاله و، شکر الحمدلله، په دې عالم شکر چې خپل ناپاکه خپل حلاله ناپاکه بچو ته وګټو. دلته کار تر ډیره په اوبو کې کیږي او که څوک پانګونه کوي نو مجبور دي چې دغه اوبه بیرته د آمو سیند ته ورسمې کړي. نو د همدې لپاره شرکتونه اړ دي چې لوی ماشینونه واخلي. دوی بیا تر ډیره دغه ماشینونه له چین راوړي او هغه چینایي کارکوونکي چې دلته کار کوي زیاتره یې د همدغو ماشینونو او یو شمېر نورې بیا د کانونو د ایستنې په تخنیکي برخه کې کار کوي. د کانونو د ایستنې پر مهال د شرکتونو او یا هم خلکو او شرکتونو ترمنځ د شخړو په اړه اندېښنې وخت نا وخت راپورته شوي او کله کله بې ځایه هم نه وي، خو دلته بیا د دغو ستونزو د مخنیوي لپاره وړاندې تر وړاندې اقدام شوی. شخړې دلته تر ډیره د ځمکو پر سر راپورته کیږي او د مخنیوي لپاره دولت د شخړو د حل یو کمیسیون جوړ کړی چې یو ځایي مشر یې رهبري کوي. سیف الرحمن شیرزاد وایي هڅه کوي دلته ټولې شخړې د خبرو او تعامل له لارې حل کړي چې تر ډیره په دې برخه کې بریالی هم دی. د نو زمین وجود داره، یکی زمین دولتی است و یکی زمین شخصی. زمین دولتی ارتباط میگیره به دولت و یک موقعیتی که مربوط به دولت میشوه، در اون قسمت شرکتدارای عزیز میروه ورقه عریضه میکنن، پیشنهاد میکنن در وزارت معادن، ریاست معادن، از طریق دولت و مشکل حل میشوه. اسکیج جواز میگیرن از طرف دولت
اونا ماور خمس خدا پرداخت میکنن. در دولت و مشکلشان حل است و یک قسمت زمین شخصی است که او ارتباط میگیره به مردم محل، به مردم منطقه ارتباط میگیره و باز یک تعامل مابین شرکتدار و مابین همو زمیندار وجود داره که یک تعامل میکنن. دیگه اگر کدام جنجال در مابینشان با وجود میاد، باز او جنجال ما میتونیم که در همین کمیسیون اتحادیه شرکتداران به اسرع وقت جنجال اونا را مرفوع بکنیم، دیگه او کار خود پیش بره. د شهر بزرګ ولسوالۍ د کانونو مدیر وایي په دې سیمه کې 350 شرکتونه په کار بوخت دي چې دوی پرې بشپړ سار لري او هیڅ چاته د غیر قانوني کیندنو اجازه نه ورکوي. قاری ماویه وایي د کانونو تر استخراج کېدو وروسته د خلکو اقتصادي وضعیت هم ښه شوی. د ده په خبره په لومړي سر کې یو شمېر غیر قانوني شرکتونو هم کار کاوه چې دوی جوازونو اخیستلو ته اړ کړل. جای دولتی هست دیگه از میروان در ریاست عریضه نوشته میکنن به رئیس محکوم میکنه، بعد میرن وزارت، سایه دولتی از وزارت جواز میگیرن. سایه شخصی که است مربوط زمیندارا و زمین شخصی است، اونا به زمیندارا فیصدی قرارداد میکنن یا سودا میکنن. دیگه اونا اگر زمیندار شخصی هم باشد جواز وزارت میگیره، فقط اون فیصدی که به زمیندار میتای پروژه دار یا که زمین میخره دیگه جواز تمام خمس مالیات دولت پرداخت میکنه. سر جریبی 4 گرم طلا د دولت تسلیم میکنه مالیات خدا. په دغه ځای کې د کار موده یوازې څو میاشتې ده او کله چې د پسرلي له پیل سره سم د آمو سیند اوبه راډیرې شي د شرکتونو کاروبار هم کمیږي. نو ځکه له فرصت په ګټې اخیستنې اوسمهال 40 ساعته کار روان دی. که د بدخشان له مرکز فیض آباد څخه اویس ته ځئ نو اړ یاست چې 7 ساعته په موټر کې مزل وکړئ. نو له همدې امله خلکو هڅه کړې چې تر ډیره د اړتیا وړ تخنیکي ماشینونه هم له ځان سره ولري. خو له دې ټولو سره بیا ښه خبره دا وه چې دلته هغه ماشینونه هم په ښه ډول جوړېدل چې د کان کیندنې پر مهال یې ځینې برخې خرابېدلې. خلک یوازې په کان کیندنې بوخت نه دي بلکې د ورکشاپ برخه هم غني ده او د موټرو د جوړېدو لپاره هم اسانتیاوې شته. اوس د اویز بڼه بدله ده. هغه سیمه چې یو وخت په واورو پوښلې وه او خلک به یې د کار لپاره د هیواد نورو ولایتونو او ان نورو هیوادونو ته تلل، نن یې خپل انګړ ته کار را رسېدلی. خو یوازې د اویز نه بلکې د ګڼو نورو ولایتونو خلک هم دلته په کار بوخت دي. در بخش تکنیکی کار میکنیم، در بخش ماشین است، گیربکس است، کیسه است، کمونی است، وایرینگ است. دیگه تقریبا 1 سال میشه که ما در شرکت همینجا کار میکنیم. مخکې په دغه کې کار کاوه ننګرهار کې، هلته لږ غریبي نه وه، کار نه و، خاص کار نه و. اوس دلته راغلی یم ماشاءالله، دلته مصریتوب بخش کې کار کوو، ښایسته کار هم روان ده، یو مړی رزق پیدا کېږي، خوشحاله یو. د ورځې ترڅنګ شرکتونه دلته د شپې هم کار کوي. د شرکتونو مسؤلین وایي چې د ورځې په نسبت یې د شپې کار لا چټک او ګټور ده. کار شب به خاطر از کار بسیار زود پیش میره. یک وقت بسیار کم دارم کار معدنکاری یا طلاکاری، تقریبا 6 ماه الی 5 ماه است. از طرف شب که مثلا ما 12 ساعت متواتر کار میکنیم، از طرف روز که از 1.5 ساعت 2 ساعت وقفه نان چاشت است، نان شب است، چای صبح است. به این خاطر ما شب کاری میکنیم. یوه کاري شپه پای ته رسېدلې او یوه بله کاري ورځ پیل شوې. د سلګونه کسانو ژوند دلته په څو شفټه کار پورې تړلی او هره ورځ له دمې پرته 40 ساعته کارونه کیږي. وخت کم او کار زیات دی، نو ځکه باید د دمې پر ځای دا خلک د کار د پای ته رسېدو فکر ولري. دا د آمو سیند دی، اوس یې اوبه کمې دي، خو د اوړي په موسم کې بیا دومره زیاتیږي چې دا شرکتونه مجبوروي تر څو خپلې چارې وځنډوي. له سیند هغه اړې دا تاجکستان دی. د غرونو په منځ کې دا کوچنی بازار هم د کانونو ته استخراج له برکته جوړ دی.
چې لسګونو کورنیو ته پکې د یوې مړۍ نفقې ګټلو زمینه برابره شوې. ځای ډیر لري او غریز ده، خو بیا هم د اړتیا وړ لومړني مواد پکې موندل کیږي. د دې ځای خلک خوښ دي چې هم ورته په قانونو کې د کار زمینه برابره شوې او هم په دغه سیمه کې د ګڼې ګوڼې له امله یو کوچنی بازار جوړ شوی چې د خلکو د اړتیاو د پوره کولو ترڅنګ یې ګټه وټه هم بدنه ده. از سابق خب بیکار بودیم، کار نبود دیگه. در ایران بودیم، از ایران بودیم افغانستان دیگه کار نبود. باز یک 3-4 ماه که بیکار بودیم، 3-4 ماه کار ترکاری را شروع کردیم. آمدیم اینجا کار غریبگی میکنیم به خاطر کار غریبگی، دیگه به هیچ کار دیگه نیومدیم. از کشم دیدم قصابیم ضعیف شد، دیگه آمدیم همین آویز، دیگه اینجا یک بلانی پزی هم داریم، دیگه اونجا یک دونه قصابی هم داریم، دیگه شکل کاروبار خوب است. قبلا در ایران بودم، در ایران کشاورزی کار میکردیم. خب که ایران کشور مردم از آمدن در کشور خود که همینجا چند نفر کار کنیم روزمان تیر شود. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي د کانونو په استخراج کې لومړیتوب د سیمې خلک او د هغوی اقتصادي وده ده، نو ځکه یې په شرکتونو جبري کړي چې د چاپیریال ساتنې په نوم پیسې ورکړي تر څو دوی خرابه کړې ځمکه پرې بیرته جوړه کړي. د یاد وزارت ویاند وایي په تخار، کندوز او بدخشان کې د زرمینځنې لپاره 1200 شرکتونو ته جوازونه ورکړي چې 100,000 خلک پکې په کار بوخت دي. همایون افغان وایي دا قراردادونه ټول کورنۍ او افغان شرکتونو ته ورکړل شوي، خو که کوم شرکت له بهرني شرکت سره د پانګونې او تخنیکي برخه کې تړون کوي نو دوی پرې کومه نیوکه نه لري. د افغان په خبره د خپل سرو کیندنو مخه یې نیولې او اوس هیڅ شرکت نشي کولی چې له جواز پرته د کانونو استخراج ترسره کړي. موږ د سرو زرو دوه ډوله کانونه لرو او زیرمې لرو، یو چې هغه کانونه معمولا هغه په غرونو کې دي او دویم رسوبي سره زر او طلا دي چې هغه معمولا د سیندونو په غاړه کې. رسوبي طلا د معمولا له دغه غرونو څخه په مرور د زمان سره سیلابونو، طوفانونو او دغه شانتي زلزلو په اثراتو کې راغلي او د سیندونو په غاړه کې هغوی رسوب کړی کېناستلي. نو اوس چې دا کومه پروسه روانه ده په دغه ولایتونو کې دا معمولا د رسوبي طلا او د استخراج لپاره ده. البته لوی کانونه هم موږ په اعلان ته سپارلي دي او غواړو چې هغه هم په معیاري ډول باندې دغه څخه ګټه واخلو. په تخار او کندوز او بدخشان کې تر اوسه پورې 1200 جوازونه ویشل شوي دي او دغه جوازونه یوازې کورنیو افغان شرکتونو ته ورکړل شوي دي او په دغه ولایتونو کې 1 لک پورې خلک مستقیما د زرشوي په برخه کې په کار باندې بوخت دي. څومره د ټولنیزو خدماتو په برخه کې چې پیسې اخیستل کیږي هغه به ټولې د همدې منطقې او د سیمې او د دې ولایتونو خلکو د ښېرازۍ لپاره مصرفیږي او کاري فرصتونو په برخه کې هم د سیمې او منطقې خلکو ته اولویت ورکول کیږي او خپله هم ډېری خلک دلته خپل جوازونه اخیستي دي او په کار باندې بوخت دي. د شهر بزرګ او فیض آباد ترمنځ دا غځېدلې لاره خامه او اوږده ده، خو خلک هیله لري چې یو وخت به د همدغو کانونو له بودیجې ورته ټولې غځېدلې لارې پخې شي. په کمکی ځان د وطن د آبادۍ هیلې لوبوي. دوی ته ښایي اوس د وطن د ودانولو همدا ونډه ور رسېدلې وي، خو په پوره مینه یې کوي او هېڅ ستړیا نه پیژني. دلته تر ډیره اړتیا د کانونو د استخراج او پانګونې تنظیم او د شرکتونو امنیت خوندي کول لومړیتوب و، نو ځکه د ولایت مسؤلینو د اسلامي امارت رهبر ته د زرکسیزې قطعې د جوړولو وړاندیز کړی. د بدخشان ولایتي مسؤلین وایي دغه قطعې اوس فعالیت پیل کړی چې ورسره د کانونو پروسه لا شفافه شوې ده. نوموړی د کانونو خپلسره استخراج په کلکه توګه ردوي او وایي چې په ټولو برخو بشپړ تسلط لري او د لا زیاتې روڼتیا لپاره یې ټولې لارې چارې په کار اچولي. د بدخشان ولایتي مسؤلین وایي د بدخشان د کانونو له استخراج څخه هم خلکو ته د کار زمینه برابره شوې او هم د دولت خزانې ته ډیره برخه پیسې ورځي او د عامه خدماتو په نوم د ولایت بودیجې ته راغلې پیسې به د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت له توافق وروسته پر عامه خدماتو ولګول شي. د یاد ولایت والی وایي چې په 4 میاشتو کې په دغه ولایت کې د 300 میلیونه افغانیو په لګښت خصوصي سکتور او کان کیندونکو شرکتونو 12 پروژې پیل کړي.
تر ټولو غټه اړتیا د دې معدنونو او د معدنکارانو او د هغه تجارانو چې هلته مصروف دي د هغوی د ځان او د مال حفاظت او د دې معدنونو د ښه مدیریت او د معدنونو امنیت او ښه تنظیم یې د دې دپاره مو ضروري وبلله چې موږ القدره امیرالمؤمنین صاحب ته پیشنهاد وکړو چې د دې دپاره 1000 کسیزه قطعه دې موږ دپاره منظوره کړه. بیا هم هېوادوالو ته ډاډ ورکوو د معدنونو د پروسس او د معدنونو د استخراج پروسس چې هر څومره کیږي موږ به دا افغاني کوو او مسلکي کوو به یې او په دغه برخه کې له هېڅ راز قرباني او له هېڅ راز هغه د معدنونو د ښه مدیریت دپاره موږ ټولې هڅې په کار واچوو. موږ د 300 میلیونو افغانیو په لګښت 11 پروژې تر اوسه له خصوصي سکتوره له همدغو د معدنکارانو په همکاري موږ په دې ولایت کې پیل کړي دي او عملاً یې چارې روانې دي. د دغه ولایت اوسیدونکي هم د پروژو له پلي کېدو خوښ دي او تمه لري چې ولایت به یې په بېلابېلو برخو کې پر ځان بسیا او خلک به له ګڼو اسانتیاوو برخمن شي. د سړک جوړونې دغه پروژه هم د بدخشان له کانونو څخه په لاس راغلې بودجې پلي کیږي. خوشحالی مردم هم است که ما اگر دسترسی خودمان به معادن نداریم الحمدلله خوب است که باز معادنکارای ما و شرکت‌های ما سرک‌های ما را می‌سازند پس ما گویا شریک هستیم دو مردم بسیار خوشحال هستند که سرمایه خودشان در خودشان مصرف میشه. دا سفر مو یوازې تر بدخشان نه ده بلکې د تخار کانونو ته هم سر ورښکاره کوو. په دې ولایت کې هم د کان کیندنې لسګونه شرکتونه کار کوي. مسؤلین وایي چې د کان کیندنې له ټولې پروسې څخه دوی په بشپړ ډول سار کوي. د چینای افغانستان په نوم دغه شرکت کې 800 تنه کار کوي چې 300 یې موټر چلوونکي دي. دوی سیمهیز کارکوونکي هم لري او په 3 شفټونو کې کار کوي. د دغه شرکت مدیر فریدون وایي له دوی سره پخوا زیات چینایان و خو کله چې د کان کیندنې په برخه کې د افغانانو ظرفیتونه لوړ شول نو اوس د چینایي وګړو تعداد هم کم شوی دی. د دوی د شرکت کارکوونکي د افغانستان له ټولو ولایتونو دي خو 80% یې د سیمې اوسیدونکي دي. از ابتدای پروژه تا هنوز جریان ترینینگ شروع است هنوز هم است. در ابتدای پروژه که سال 2023 برمه‌کاری ما شروع شد اونجا تعداد چینایی‌ها زیادتر بود. کارهای برمه را بیشتر چینایی‌ها پیش می‌بردن و پالیشون افغان‌ها هم بودن و به زمانی که افغان‌ها مسلط شدن کارهای فنی را یاد گرفتن او چینایی‌ها رفتن فقط یک تیم لیدر دارن و با دیگه تمام کارها را افغان‌ها پیش می‌برن. سنگر کشمیری هم په چینای افغانستان شرکت کې کار کوي. وایي 20 کیلومتره سیمه کې پانګونه کړې او دمګړۍ یې لومړي بلاک کې کار روان دی. دلته هم له 20 مترو ژوروالي وروسته زرشویي پیلېږي. دوی د زرشویي ډولونو ته په موټرو کې بار کړی جغل او کاڼي وروړي چې تر هغې وروسته بیا اهتزازي ماشینونو ته اچول کیږي او وروسته یې بیا د کوچنیو طلاو لټونه په ځانګړو فرشونو کې پیلېږي. اکتشاف ما قسم نتیجه گیری کردیم که در این قسمت ها ما میتونیم که استخراج و ظرفشویی کنیم. فی الحال ظرفشویی ما جریان داره. د تخار له کانونو په لاس راغلي بودیجه بیرته په هیواد کې په لګښت رسیږي او په کور دننه پرې د بیلابیلو رغنیزو پروژو چارې روانې دي. د درقد ولسوالۍ دا پل د همدې کانونو په پیسو جوړیږي. د دغه پل اوږدوالی 342 متره او پلنوالی 7 متره ده چې 200 تنه ته پکې د کار زمینه برابره شوې. د دې پروژې طول 342 متره دی په از د 7 مترو او ښه په نړیوال سټنډرډو باندې په دې پروژه باندې موږ کار کوو او موږ سره تقریبا د 200 نه ډېر کارګر دلته مصروفه دي. دلته خلکو پخوا هیڅ پل نه درلود او نه یې شوی کولی چې په اسانۍ تګ راتګ وکړي. دوی خوښ دي چې دا ډول پل ورته جوړیږي او هیله لري چې تر دې وروسته به یې ډېرې ستونزې حل شي. د درقد د ګنګوزر اوسیدونکي 120 کاله وړاندې دغه کلي ته ورغلي وه چې بیا یې د تګ راتګ هیڅ لاره نه وه.
د سیمې اوسیدونکي به له دغه سیند څخه په کښتۍ تېرېدل چې د هر کس په سر به ترې 100 افغانۍ کرایه اخیستل کېده. نو مخکې له دې چې موږ دې روډ کې پل نه درلوده نو ډېرې ستونزې هم درولې، بې حده ستونزې وې چې حتی مریضان مو پر وخت ډاکټر ته نه رسېده، نو غله مو په سم بیه نه خرڅېده بازارونو کې، نو دواګانې نه را رسېدلې، مال و مواشي مو په ارزان بیه لیلامېدله، دا ستونزې وې. نو و چې پل جوړېږي نو اول شکریه د الله جل جلاله ادا کوو، او بیا د دغه اسلامي نظام اسلامي امارت د مشرانو څخه موږ ډېر شکریه ادا کوو. البته د ټول دقت په نمایندګۍ دا خبره زه کوم. دلته خو مشکلات بیخي ډېر وو. کله چې مریض راغی دا کښتۍ به په یو ساعت کې عبور نه شو کولی، پر نفر باندې به دوی 100 روپۍ کرایه غوښتله، نو مشکلاتونه بیخي زیات وو. حتی په 100% کې 90% مریضان مو دلته لاسه ووتله. نو اوس الحمدلله ډېر خوشحاله یو د امارت اسلامي څخه. د ربط احمد و د تګ و د مسیر و د مسافرۍ و د دې د خوا موږ مشکلات ټول حلیږي. په دې باندې چې دا پل جوړ شي موږ کولی شو چې د تخار څخه د شپې پر 1 بجې حرکت راوکړو. د افغانستان له قانونو په لاس راغلې طلا په دغه ډول خښتې جوړیږي چې بیا د هېواد او نړۍ بازارونو ته وړاندې کیږي. دا د طلا وروستۍ پروسه ده چې خورا دقت او وخت غواړي. د کانکیندنې برخه کې د شفافیت پر دغه پروسې د سار او یو شمېر نورو پوښتنو د ځواب لپاره مو د کانونو او پټرولیم وزارت مرستیال هم پوښتله. د وزارت مرستیال وایي پخوا د رسوبي کانونو کیندنه په خپلسري ډول ترسره کېده، خو اوس د دوی په کنټرول کې ده او د یو طرز العمل پر اساس ورسره هوکړه کیږي چې هره میاشت په میاشت څارل کیږي. خلکو به وخت کې زرشویانې په خپل ترتیب کولې، هر څوک به لاړ شي چا به زور درلوده، بس هغه به یو 10 هکتاره 20 هکتاره 10 هکتاره ځمکه پیدا کړو، خلک به مزدوران کړو، خلک به راوباسل، ټول څیزونه به خپل وړل. دا یقیني وه. اوس مهال کې زرشویانې چې په تخار، بدخشان، قندوز ولایتونو کې شروع دي، هغه د یو قرارداد یو طرزالعمل له مخې ورکولی کېږي. خودسرانه کار په ټول درې ولایتونو، په نورو ولایتونو کې خو اجازه نه لرو، په دې 3 ولایتونو کې خودسرانه کار هیڅ څوک نشي کولی، او که چا وکړه هغه مجاز کېږي، د امنیتي ځواکونو لخوا نیولی کېږي، هغه تهدیدېږي، هغه ته توصیه کېږي، هغه مخنیوی کېږي. او لله الحمد چې د دې څومره څیزونه را روان دي هغه په ډېره شفافه ډول، په ډېر شفاف ډول باندې د بانکي تعرفې طریقه افغانستان بانک ته جمع کېږي. افغانستان د طبیعي زیرمو له پلوه یو له بډایه هیوادونو څخه شمیرل کیږي. د دغه هیواد غرنی جوړښت او ځانګړې جغرافیه د دې لامل شوې چې د قیمتي فلزاتو، نادرو عناصرو او صنعتي موادو پراخې زیرمې پکې وموندل شي. افغانستان د نادرو عناصرو له پلوه داسې ظرفیت لري چې د عصري ټکنالوژۍ په تولید کې مهم رول لوبولی شي. سره له دې چې د قانونو دا پراخې زیرمې یو لوی فرصت بلل کیږي، خو له سم مدیریت، شفافیت او امنیتي ثبات پرته له دغو شتمنیو ګټه اخیستنه خورا سخته ده. معدنی که ما شما میبینیم تقریبا در حدود 4 ماه شده تقریبا 20 متر اینا بیگار میکنیم. فی الحال ظرفشویی ما جریان داره. د اویس په نوم دې سیمه کې د ظرفشویي شاوخوا 300 شرکتونه کار کوي. گاهی وقتا مثلا ما از 1 کیلو پایین‌تر میگیریم یا مړی رزق پیدا کیږي، خوشحاله یو. یو قرارداد هم د حرفوي جوازونو هغه هیچ کوم بهرني ته نه دی ورکول شوی. برای جریبی 4 گرم طلا دادات تسلیم کنم مالیات خود. 这个对采金这一块比较专业。 ملي بودیجې ته غټ عاید له دغه معادن اوس الحمدلله تهیه کیږي. چا به زور درلوده بس هغه به یو 10 هکتاره 20 هکتاره 10 هکتاره ځمکه پیدا کړو، خلک به مزدوران کړو، خلک به راوباسل، ټول څیزونه به خپلول.